سره بخوګ ده. نو زه تاته څنګه ووایم؟ پاتې خوګ ده ما ته ده که څه چل په شوی آو که نه ولې څه ټراک نه راغورځېدلی وي که څه بوسو ټراک دې لوټ کوو پوړو نه گزاره شوی یم پوړو نه پړو کې دې څه کول نو چې زړه ښځه پړو ته نشي ختلی نو ولې خاتي زمانه خو ته زوړ ظالمه سر خدای در کړی عقل یې در کړی دماغ یې در کړی زما پلار دا نه ورکوټه دی والله شکلی اته راشه کاټ ډرارسن کا ماته څنګه دې پلار پلار دې څومره پیدایش دی پلار مې اوسې له د هغې کالو دی د څو کالو د پنځوسو کالو د پنځوسو ولې پلار نه مخکې ته پیدا شوې که څه د تا ته د پنځوسو کالو ښکاره مه شرمېږي په هغه ذکر ژاندېږي چېرته غوټو بم نه هی میرا عمر کتنا ہے وہی تو ہوئی 50 سال وہی تمہارا ماں کا عمر کتنا ہے وہی مد اپنے ہوگا 50 سال وہی کیوں تو ماں سے پہلے آیا نو تا ہے کارا گورا تا تا چکا ماں تے بلے اس پلے ہسٹری بیان کا کنا نو ماں دش پی بیات سار عمر لسٹ جوڑ کو نو سار عمر خمارا رم مڑ دی کم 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 لسٹ دستا د عمر حساب مې ولګولو کنه لس کاله تا په دلته سودی کې تیر کا لس کاله تا ګنډېرې خرڅ کړې دي لس کاله تا د غنو جوس خرڅ کړې دي لس کاله ما سعودي عرب کې تیر کړه 2016 کې لس مې پوره 2016 کې زرا غلم 17 18 19 20 21 هاشي کلیټ برابر کا 23 دا 23 ته کنه او احمد مننه اته کاله مې سعودي عرب کې تیر کړو لس کاله مې پاکستان کې نوکری کړې اته لس کاله مې وشو نو چې ستا نوکری دا کولم نو تر 50 کالو وي نو ته ما نه تپوس وکړه چې ته ویده څومره سال خدای دې غر کا کز ما شناختی کارډ هم نو جوړ شناختی کارډ خو څه کوي چې سیټ نه غورځېدلی مخ پی باندې راته ګاډ هم ختلی د بېنظیرې واده کې دومره ماشوم وتلی یم په هغه ټیم کې ما تا تر بینظیری وادم یاد شي خو ما قزه ماشوم هم کنه ایله در شونډه مې نه وش شونډه څه کوي چې والله بالغ شوم دا غي خو شپېته کال وشو شپېته څه وشو چې اتلس کال ای وشو اتلس به هم نه کیږي او اتلس به کیږي څه کوي چې هغه ځای لاله وو بینظیری وادم بلاول کړو نم ته مشرې بینظیر چې مړه شوی و خدای دې علاقه کا ته خو واده نو تا واده مې له کوره د خولې نه یو شی وې څه ګټې دې نظر واده د ټوله پکې د پښتنو لارې سوي وي نو د چا والے پنجابیانو لارې پکې سوي وي ټوله وا زیرو ما سی بیا مې پینځه شپې تو کالو خزا مشکل نشته کنه زه ته لس پیر تیس ټو خایو کا تیس په تیز بالکل او ودریګا بیا بس تا پته ولګی چې ته مشره کا زه مشره زه زودریګم آ ودرې ګولا سپیرې خپ په سپیډ کې وټو خېګه دسې دسې زه د بازار پیرو درې دلې زه ستاره بچی په زم خو چې زما دې ټایم کې کومه مجبوری او بیماری راغله لایف کې راخولو نه څنګه بیماری دي دا مان دې غټي بیماری نه دي او شرمې کې خپل می ماته راکنه شرمې مې والد خزه خو نیم چې و به تختمه نریم نرم شرمېږي داسې ما وایا ښځه به در پسې را شي ته به مشرمېږي هغه به مشرمېږي ښځه ما پسې راځي نو والله چې په چرایزي د لګوله ما چې سره روغه پاتې نه شي ښځه زه ځان پسې پرېږدم نه شکر ساسو ډ کړي دی ما ته د شکر هسټري بیان کوي چې د څو بچي دي او څو نه ودونه دي ودونه مې ډېر دي بچي مې نشته شکیلا ته چې پاکستان ته راشه زه به تا سره ملاقات کوم ښه چېرته زموږ ریکارډینګ له برا راځي چکر کوي بل ورځ هغه غټه کچې شه مریم خان احمد اسلام آباد کې پاتې کی ویل ما سره شو وکا شو کې راځي دو پټونه والا پلان دې ډینګره ته مال زه چې دار شم نو ساخله مشکل نشته مال پیسې هم زنالم تی و بیا ورکه شو ایستا نه نه پټونه ککه کنه خاصه بچکری راځي ستا خبرې مې خوخېلې تاله بچکاری درشم دا غلط دی راته څوک کې نه ونی سمیره خپل کې زو واتس اپ نه لرم ها الله رستا عزت کی
د سینا چې واتس اپ یلا کا واتس اپ واتس اپ مکه وای مړه د خدای نیک بخت او چابي ځان تان کای دنیا فلمونه پکې پراته دي کم یو فلم پکې ګوري والله پکې زی پوتا په خلی وې مصر په خلی وې تو پاکستان په خلی وې تو انډیا ټول رړی ال تزای کنه یالا کتا سو اری بس خزه تاسو ته لیب کی راشي چې ته مجبورې نه راشي تاسو پور ونه کلی واتس اپ راکاو د پیپر سر راکا زماره پلان سره زموږ سب نمبر نشو ته زما سره شي چې تاسو ربي شکیلی لا باور کوم واتس اپ نمبر شکیلی لا باور کوم دا څه تکلیف شته اها زوبا دار شه مشکل نشته زما اندازه خراب ده لکه شانتي سټینګ مې برابر نه ده د کور حالات مې ټیک نه دي پوه شوې نوی ډرامه زما ټیلر ورکړې دی جی په ټیک ټاک کې ګناه د چا ده هغه وګورئ خالی ده باجی ده پکی غټه ډرامه ده زما خپل چینل له فرا ساگر پاغي ده ها پوه شوې ها څه کلیا ډیره مسافرتیا مکه ولګ لګ چکر را وخه پاکستان ته نا چکر نه دیزلی لگ مشکلات دی پوش پی آغا لگال کوم بس بی درزم انشالله دلتا می لگو مشکلات حل کی چه تا سر خلق دسی کئی نو چه تا پل زوانی خوری قسم ده پلا ایلا ایلا اللہ محمد رسول اللہ کنا پا کلی که می سلو که چه تا یو خساله یا غزما ده خیسو چکوی نور می طول کندو تا پا پلار می نده پلار می مشر سڑه ده پا غم خلقو واس کرده ده قسم ده یو پیره تمانچه وڑه وا په چا پسې پوه شولې ویل د داسې چل دی او چا پرې ور اچولې وه خو بوډا سړی و دماغ وی کار نه و کړی چې دا تاته وران وران ګوري او داسې نو بیا ورته قسم دی ما ځولۍ داسې ور واچوله مال دی دغسې ورته په کاټ ناست وم مزمن خو ډاک کور دی تمانچې او ټوپک هر څه پکې پراته یي پوه شوې داسې ځولۍ مې پلار ته ور واچوله مال چې دادا دا زه ورته دادا وایم چې دادا دا څومره عمر دې تېر کړی ډېر ښه دې تېر کړو نور هم باقي ښه تېر کړه خو په موږ یې مه ورانه وه چې شل سېره اوسپنه هم بیا وږې ته اچولي پوه شوې مال چا والله چې ما پلار ته بیا وروسته وویل مال چا سبم نه کینی ته به هیچ چا سره نه کینی تاله څوک راځي ګپ د څه لګی ټیک ده کنی نه دي راځي په ایمان مال مزدور کار خاله کی دادا مال غم باندې به مواړه والله چې هغه نه تمانچې ټوپکو نه ګلاس اخیستی دی په ایمان که سپا که ونو لیم را اخیستی چې ورږه زه یې سپا کړم ټوپکو نه سم نه جوړیږي هسې دښمنیانې جوړیږي الله ډېر ټول پښتانه د دښمنیانو نو ساتي قسم نه زه په کلی کې یم کنه کلی کې ما شپږ میاشتې تېر کړه تیاره کې لاړم تیاره ده چې تیاره کې چې ته ما ته په فلمونو کې کار کړې دی امان ما ما هغه کوم ډرامه ده منیری والا ساگر سرتور ډرامه هم راغلی ده شاهد صاحب سره زما او شاهد صاحب سره ما ډېر فلمونه کړې دي په هغه کې ما د هغه د خور کرکټر کړی دی ها ستاسو ورور دی شاید خان یاد ہے شاید کیمرامین یاد ہے امانا ما تے پلیو کا قربان پٹو کے پنشمنٹ ہے ہاں امانا جی شاید سے پی جنو بیار آگا نمخ خورا تے پلیو گا والا زڑگا آگا ندا غصی صاحب ایمان شپا کو میش تو کمارا خستیم نو چی چنگ دا کلا کلا با ما خام کی دسی چکار لا وطلم مرگرو سو بے با غو تا بم پاتا نو چی دس اشتا شاید کواتے ہاں شاید کواتے خو آگا سر خمادی ڈرامی کڑی بی کم شاید کوټه کوټه شاید کوټه سر هغه ستا په شان نختې چې پری خري هغه یادې زینه په جنم زړګه کوټه مو او جمان هغه سره خو تاسو ته زما ته پوسو کوي به فر او مر زمان پی جنې نو اوس فل حال هغه ته پته رزه لګه او او ما هغه شاید دا اوس کوم ډرام ساګر دا چې ډایرکشن کړو زما د شاید زوال اوس ما او شاید چوس کړو په ګرمه کې زوال ډرامه وا آی کی ټوټه بلټه کو یا لکه سکرین ته کو اها ورکوټه باشو مې بکرار ماړه ورکی کده ډرامو نه کلا را شه بس پله زندگی تیر ور او کنه زما هیزبین وی تاسو مخ کې ډرامو کې کار کولو څو کوي دا د شاید ضرور دی تاسو اس کم ځکی ای څو کم ځکی دا اکټر دے زمګه ډرامو والے اکټر روړ دے دا به بار مال کو نه کیږي ابو زیبی کی ها هغه خو لوخو دکان دے کنه دا شاید د لوخو دکان دے شاید تو مخ کی کیمرې ور کولې ها ته دا کوهاټ کنه شکیلا
او زه د کواټي دا شاید د کوارت دی، موږ سره ډرامو کې کار کوي، ډیر خالق دی. کواټان ډیر مخ کې دي زړګا، کواټانو کې ډیر وغاتل. ما ډیر ټیک ټاک کړ، داسې غټ ټیک ټاک کړ چې هغه خاص د کواټ دی. یو هغه ګوته چې داسې کیا غالک یو اوس نوی راوتلی وای، ما خرڅوله خو چا وانه اخیستله. د برباده زندگی که څه خبره کړې وای، میراث شي غم. هغه ډیر کسان دي په کواټ کې چې وتلي دي داسې. زه زړګا، زه داسې په ډرامو مرامو کې ډیر کار نه لرم. زه نه ګورم ډرامې، ما سره کتلي نه دي. اسماعیل شاهد سي درحمان شي، نور ډرامې به ما ډېرې کتلې. اوس یې هم کله کله ګورم، خو نورې به ډرامې نه دي کړې. ډرامې زه ګورم، د اردو ډرامې ګورم کله کله. امانه پلی وکړه امانه، اوس اردو کې نوې ډرامه راغلي، راغه زه هم ګورم. هغې دپاره زه لایف بند کړم، ډرامو ګورم بیا کلو. اکما ډرامه هغه ښځه چې ووي طلاق چې ورکي، بیلګام بیلګام. امانه پلی وکړه، قربان پټو کې پنیشمنټ شاوه خلکو ته پوهېږم. خو ښځه ده، ښځه ووي لوري پیدا شي، وای ما زوی غوښتو، بیا یې ووي پوه شوې. اغام اغا غز ګورم، اغا ما کتلیم ده. ډبل کې پلی وکړئ مرګرو. څه یې برات پکې مړه بنګ ډرامو کې، خو زړګا تاسو په دومره خرچې را لنه کوي. او زه به داسې وکړم، او زه به دې مړ کړم، او بس لاس داسې داسې کوي. زما ډرامې ټولې اصلاحي دي، هغې کې دا چلونه نشته. دا لاس دې داسې دا شاهد خان کوي فلمونو والا. هلکه پرېږده سړیا، چې ته مطلب خبره وکړه. سبق وې ستا څنګه وې، زوی د سیمور اداکاری پکې وکړه. مزبي بس یو ټوپک دی، یو دوی. تاسو ابو زیبی ته کار لتلی یا مانا؟ مانا نظرګا، واو کیا بات ہے تیرا، واو واو ټایګر. مانا وعلیکم سلام ټایګر. فالو بیگم را کامان مکه ټایګر دې ته دې فالو کړی. مانا ته مانا فالو کې ښا، ما ولا دلته ټایګر دې باندې پنیشمنټ نشم کوي. دا پنیشمنټ نشي کولی. ها آسان پنیشمنټ خو کولی شم، تا ته ډیپلی وشي. اوکې دا نه ټایګر ما بک نه نه، آسان پنیشمنټ زنه ورکوم. زه ډېر سخت پنیشمنټ یې سړی دی ورکوم. څنګه سخت پنیشمنټ ورکې؟ سخت مال خپل کرا کیدا. ابل اور زرا بنوي جنۍ الټا کمیس واغستنو. به بیا مې داسې کړه لکه نه چې اخیری را ته غوږونو ته ګوتې وی وړلې. ویل زما توبه ده. نو تا له چې ما هغه پنیشمنټ ورته ما ته خالي تا ته ویلو د پوزې سر تور کړه، یاد شي؟ نه نه نه، تور کې مور کې پنیشمنټ نه ده. وړاندې سخت پنیشمنټ ورکو.